سلام ټولو پښتنو ته هلکه دا ټایم روان یو خپل ډارمیټری ته خپل اسټل ته روان یو دا ټایم او دا مخامخ چې تاسو ته ښکاري دا زموږ اسټل دی تاسو ته زه نن ښیم چې چاینا کې هسټلې څنګه دا زموږ فارنرز هسټل دی دلته ټول فارنرز پاتې کیږي چاینیز پکې هم نه ټول چې کوم دی نو دا بنګلادیش او نیپال انډیا پاکستان دا سټوډنټان یې پکې او دا زموږ د یونیورسټۍ لار ده دا زموږ دننه یو غټه یونیورسټي ده دا اوس مونږ تبار را روان یو چوټي مو شو نو خپل هاسټل ته روان یو دا زموږ هاسټل دی تاسو ته وخت کاری ډورمیټری به ته وایي درته دا زموږ سیکیورټي ګارډ دلته په دروازه ولاړ دی او دا د چاینا روډ نه دی دلته مونږ د اشاره سره د آشنا شوه زموږ مرغاوړو دا ټول دا گاڑی چې کوم دی نو الیکٹرک دی دا لوډر هم الیکٹرک دی تاسو به آواز نه اورئ شور نه کوي دلته گاڑی شور بالکل نه کوي بس ټول الیکٹرک آواز خو دې راتلو نه دونه خو به دې راځي یار نو اوس گاڑی دی یار بی ایم ڈبلیو دا دلته دا بی ایم ڈبلیو اوڈی دا گاڑی دلته اوبر اوبر کی یوز کیږي دا زموږ د هاسټل ایریا انټرنس دی خدا دلته پکې دا بیکری ده زموږ هاسټل سره خواته لاندې دا بیکری ده او دا دلته خلکو ځان له بایکونه موټر سایکل ورته ولي دا ټول الیکټریک بایکونه دي په دې باندې به یو بل ویډیو جوړوم بیا دې به بل ویډیو راځي ان شاء الله اوس صرف دا هاسټل تاسو ته ښیم چې دا هاسټل څنګه وي دا ټول ګیر چاپیر دا زموږ د هاسټل ایریا ده کم روډ چې تاسو ته ښکاري دا کې بارایي خلک نه دي لوړ صرف هاسټل والا دي او دا زموږ د هاسټل پارکینګ دی د بایکونو دلته ټول دا الیکټریک بایکونه ولاړ دي او ټول چې کوم سټوډنټان دي بازار هغوی بایکونه دي کې زما بایک هم شته دی خو هغه ما چارج ته وردولی دلته نشته فلحال دا بایکونه دي دا ټول بجلی والا دي او دا زموږ د هاسټل انټرنس ایریا ده دا بره زموږ د هاسټل دی دلته اوس ورځو دا فارنرز هاسټل دی دا پکې زموږ د پاکستان جنډه ده انډیا سره خوا ته دا پکې نورې جنډې دي خو دلته چې ورننوځي دلته به اول فیس سکین کوي دا ګوره د ما فیس سکین کو نو کولاو شو راته دا به اوس بند شي ما به اوس بند شو دا زموږ ملګری دي دمونږ اوس فیس سکین کوي ته به کولاو شي دته هم کولاو شو نوم یې واخلي او را پرېږدي بیا دا اوس مونږ خپل روم سایډ ته روان یو لفټ دی ازا مستاجی 607 واخ ولې بانکا کروک وای کنا او وشي دا زم لفټ ته ابا کی سی سی ٹی وی کیمرا تا او دا سړی د دې کیمرو نډی دی دیږي کنا فواده او هو زه دا نو ورځم او ستا روم در اعظم چکر لخه ته به روم ور کولاو پرې دی چې دی ویډیو کرای شي ښه وشي دا زه تاسو ته اوس خپل روم خېمه دا زموږ هاسټل دی اوس دا زموږ هاسټل کچن درته خېمه دلته زموږ د هاسټل دا کچن دی اوس وبه کې څوک نشته پخلی پکې لا نه کوي څوک خو دا پکې اټومیټک اگزاسټ دی او لګې ده بند شو دلته مونږ نه پخلی مخلی بیا دلته کو زموږ د هاسټل نه بهر ویو ده بهر ویو ده بیا دا رومونه دي دا خلکو رومونه دي بس 604 زما 610 روم دی 606 دی زما چې کوم دی نو دا روم دی
زه په 610 کې اوسېږم. زه به راکولاو کړو چاوي مي څه کړه چاوي رانه غاړه غاړه شو. ښه دا زما روم ما کولاو کړو چاوي رانه غاړه غاړه شوې وه په کاډ باندې مې روم کولاو کړو. دلته چې کوم دی نو چې چاوي درنه ورکړې شي نو په کاډ روم کولاوېږي. دا به دې سټوډنټ کاډ باندې ما روم کولاو کړو. ښه دا زما روم دی ورکړې شانې درته خو هم لګې ټوله کړو. دا زما روم دی اوس خو لږ څخه دی هر څه پکې خواره واره پراته دي. دا زما روم دی دلته پاتې کېږم. دا پکې بالکنی ده. دا پکې بره اے سی لګېدلې. دا د بهر ویو ده. دا زما روم دی او دې خوا دې سره بل روم هم دی. دا ټول یو روم کې راځي. دا څلور کسان روم دی. زه پکې یوازې اوسېږم. دې کې خو زما دې روم کې دومره څه کار مار نه وي نو زه دې ته نه راځم. خو دا هم پکې اټیج روم دی. دا پکې اے سی دی. دې ټول ایریا کې زه په یوازې اوسېږم. مطلب دا دوه رومونه چې دي دلته زه یوازې پاتې کېږم. زه فیلحال مې ځانله دا روم ځانله دا ورکړې تیار کړې. ښه دې خو نور څه خاص نشته. دا پکې واشروم دی. واشروم یې هم درته وښیم. چاینا واشرومونه دا واشروم دی. دلته چې ګرمې اوبه دې پکار وي نو دلته به دا سکین کیو آر کوډ سکین کړې نو بیا به ورته ګرمې اوبه راځي. او زوبار ته پر تاسو ته نور رومونه ښیم. د ملګري روم درته ښیم کوم چې زما ملګري په کوم کې پاتې کېږي هغه درته ښیم. دا هغه ټو سیټر روم دی. زما دا خو فور سیټر دی او ټو سیټر هم درته ښیم چې ټو سیټر روم څنګه وي. نو دا اوس روان یو. دا پکې چې کوم دی نو درازونه دي. د کچن سامان خلک دلته دي چې کچن کې د چا پخلی مخلی وکړي څوک نو دلته بیا پتیلې او دار سک دي. رومونو کې دا شي نه نشک دی دلته نه دي لوډ. دلته به دغه باندې لایټ لګي چې لږ شروع کړي نو بس لایټو لګي. اوس ما دا شروع کړو نو لایټو لګېدو. دا خراب دی. داونه لګېدو. دې هم چې کوم دی نو زنګ والې خراب دي پکې داسې لایټونه. هلکه استاد جي ورکولاو کا بچا چې دل کاس بلاک سٹارټ دی. راکدا د دې روم حل دی. ها دا د مامر ګری روم دی. راو ګره وتا دې روم څنګه ساتل دا د دې روم حل دی. ها دا بالکنی ده. یې راخون هله دا روم ولې نه سبا کوي. ها دا دا وګره رومټ ته راشي نو په خپل سبا کوي. کنه رومټ به تمه او دې دلته دا زموږ مرګري دې دلته په چپسونو باندې کوم دې نو ټول عمر تیر کو. نن دا چپسونه راوړي پاپړ او دا خوري ټوټې نو خوري. نو دلته زموږ رحیم خان بل مرګري دیغه د سره پاتې کیږي. نو دا رومونه دي. اوس بهر ځو. بهر درته د دې فلور کچن کې ما چې دې فلور سن کې چن دی فلور کچن هم سیم دی بس لکشن بدل دی. دا د کچن نه بهر ویو ده. دا ټول ایریا زمون د هاسټل ده. دلته ګیر چاګر ټول هاسټل دي. یونیورسټي سټوډنټان دي وایي دا ټول. نو اوس دغه ویډیو وه. انشاءالله بله ویډیو بیا په بایکونو باندې جوړو. الیکټریک بایکونه دلته هغې سه حساب کتابي. بس ویډیو سره لایک کړئ شیئر کړئ او کمنټ وغیرہ بھی وکړئ.